ته ما ته وایي مولوي صاحب څه چلو شو کو زما بچي حفظ وکړو زه هم ای مورې ای پلاره نن ستا بچي حفظ وکړو په اسمان کې الله فرشتو ته وحي وکړه ای فرشتو لاړې شئ د حافظ قرآن ملګری شئ فرشتې تپوس کوي د الله نه الله څه چلو کو د حافظ قرآن اعمال لیکو نه الله مونږ سره لاړې شو چې اعمال لیکونکي فرشتې شته زمونږ بس ذمہواري الله تبارک وتعالی ورته وفرمایي اے فرشتو لاړې شئ تاسو د حافظ قرآن استقبال ته ورشئ تاسو د حافظ قرآن سیکورټي ګارد لاړ شئ تاسو د حافظ قرآن حفاظت کوئ مونږ خلک وایو که نه هلکه سیټ ته شئ ایم پی اے صاحب را روان دی ایم این اے صاحب را روان دی افسر را روان دی ملک را روان دی نواب را روان دی ټوپک مار دی ورسره داسې وایو که نه ایم پی اے صاحب ایم این اے صاحب ته لار پرېږده سیکورټي ده ورسره ټوپک مار دی ورسره زه واما ستا د ایم پی اے سره ستا د ایم این اے سره د دنیا انسانان ټوپک مار دي د انسانانو سیکورټي ورسره روان ده زما د حافظ قرآن سره د الله فرشتې په سیکورټۍ کې روانې دي زما د دې حافظ په دې سر چې دا سپینه چوپټ کې اچولی دی زما د دې حافظ چې دا توره پګړۍ والی ده د دې سره د الله فرشتې په سیکورټۍ کې روانې دي زه هم ای پلاره ای مورې ای د حافظ قرآن مورې الله پتا نن داسې خوشحالي راوستې ده چې نن شپه ته مه وده کېږه نن شپه ستا د حافظ قرآن بچی کور ته درغې دی په کټ کې سم لاسته اوده شو ای مورې ای پلاره نن خوب مه کوه راشه د دې بچي سر ته دې ودرېږه او ځان ته د نبي علیه السلام دا حدیث را یاد کا چې د حافظ قرآن سره د الله فرشتې وي ووایه نن زما په کوټه کې زما د بچي سر ته د الله فرشتې ناستې دي ای مورې ای پلاره نن چې په دسترخوان باندې ډوډۍ ته کېناستې او ستا سره حافظ قرآن بچه ډوډۍ ته کېناستو ځان ته د نبي علیه السلام دا حدیث را یاد کا چې د حافظ قرآن سره د الله فرشتې وي ووایه نن زما په دسترخوان باندې زما سره د الله د رحمت فرشتې ناستې دي دا کمزوري مه ګڼئ وروڼو دې مولانو ته دې طالبانو ته سپک مه ګورئ زه تو ورته سپک ګورو د دې قدر الله کوي د دې تعظیم الله کوي ستا د جماعت امام ستا په کوڅه کې روان دی تا له مخې ته درغې زه تا ته وامه ته په دغې ځای باندې خپنیولی شه دا مولي صاحب تیر شو راوګرځه د خپل جماعت امام ته د شا نه ګوره او ځان ته د نبي علیه السلام دا حدیث را یاد کا چې د حافظ قرآن سره فرشتې رواني ووایه نن زما د کلي په کوڅو کې د الله د رحمت فرشتې ګرځي ته امام ته سپک ګورې ته ملا ته سپک ګورې ته طالب ته سپک ګورې الله به درته سپک وګوري حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من اهان العالم اهان العلم من اهان العالم چا چې د عالم ته سپک وکتل فقد اهان العلم د علم ته سپک وکتل من اهان العلم چا چې علم ته سپک وکتل فقد اهان النبي د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته سپک وکتل من اهان النبي چا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته سپک وکتل فقد اهان جبريل د جبريل علیه الصلاۃ والسلام ته سپک وکتل من اهان جبريل فقد اهان الله چا چې جبريل ته سپک وکتل د الله ته سپک وکتل او من اهان الله اهانه الله يوم القيامه چا چې الله ته سپک وکتل الله به ورته په ورځ د قیامت سپک وګوري